بلخ کې د کرنیزو او حیواني محصولاتو نندارتون د کورني تولیداتو د بازار موندنې لپاره عملي ګام. مزار شریف ښار کې د کرنیزو محصولاتو او حیواني تولیداتو ورځنی ملي نندارتون پرانیستل شو. هغه نوښت چې د سیمه ییزو تولیداتو د بازار موندنې او پیرودونکو ته د لاسرسي زمینه برابروي. دغه نندارتون د خصوصي مؤسسو له لورې د بلخ کرنې ریاست سره په همغږۍ جوړ شوی و او شاوخوا 100 غرفو کې صنعتکارانو او مالدارانو خپل بیلابیل تولیدات نندارې ته وړاندې کړي دي. برنامه امروزی ما نمایشگاه تخصصی تولیدات زراعتی و مالداری است که در این نمایشگاه بیشتر از 100 تولید کننده در همین سکتور اشتراک دارند و هدف از این برنامه است که در بخش زراعت و مالداری چگونه میتونیم که رشد اقتصادی داشته باشیم. ګډونوال وایي دا ډول نندارتونونه نه یوازې د پلور کچه لوړوي بلکې د کورنۍ تولیداتو د پیژندنې لپاره اغیزمن رول لري. هغوی له مسؤلینو غواړي چې د هیواد دننه ترڅنګ په بهرنیو هیوادونو کې هم د افغاني محصولاتو د معرفي کولو لپاره نړیوال نندارتونونو کې د ګډون زمینه برابره کړي. موږ ته داسې زمینې برابرې کړي چې موږ د نورو ولایتو سره وصل کړي او د نورو دولتو سره مې وصل کړي چې زموږ بازار و زموږ زراعتي شیان پر مخ ولاړ شي. بسیار گپی عالی است که همچون نمایشگاه به سطح ملی و بین‌المللی دایر شود. تمام افراد یک جامعه از داخل تا تجارت تا اشتراک کننده های داخلی و خارجی در اینجا اشتراک بکنند. وطنم داده چې همیشه دغه چې بازار پیدا شي چې خلک پوه شي ورو دغه د وطن حاصلات ده د وطن محصولات ده او خلک په دې کې رشد پیدا کړي او راځي بازار پیدا کړي چې خلک خریداري وکړي. په ورته وخت کې د بلخ سیمه ییز چارواکي د دغه نندارتون اساسي موخه د کورنۍ تولید پیاوړتیا او د کروندګرو او مالدارانو ملاتړ یادوي او ډاډ ورکوي چې په راتلونکي کې به هم د تولیدونکو د ملاتړ پروګرامونه دوام ولري. حمایت اداره محترم ریاست زراعت قبلا هم بوده و فعلا هم جریان داشته و در آینده ها نیز خواهد جریان داشت. ارتقای ظرفیت مالدارا است. ترنینگ ها و آموزش ها از طریق مؤسسات همکار در قسمت ارتقای ظرفیت مالدارا است. دا لومړی ځل نه دی چې په بلخ کې د کورنۍ تولیداتو د ملاتړ لپاره نندارتون جوړیږي بلکې له دې وړاندې هم ورته پروګرامونه ترسره شوي چې د صنعتکارانو له پراخ هرکلي سره مخ شوي دي. ثابت خان انځور د البرز نشراتي څانګه مزار شریف.